کمانډر تیرام علی شاه او صفا زخاخیل قومونو مشرانو ترمنځ په جرګه کې د نری بابا د ځمکې د شخړې د سولې حل لپاره ګټورو وړاندیزونو سلام مشورې شوې دي. په پېښور کې ځایي کمانډینګ افیسر په صدر کې د نوي ټاکل شوي ایس پی او ډی ایس پی بډا بیر سره ملاقات کړې. تحصیل د سلی ګړیوم سیمه کې سکیورټي فورسز د طالب علمانو ذهني استعدادونو ته د ودې ورکولو لپاره د نفسیاتو په اړه لیکچر انعقاد کړی. کورم پیاوړ کې د کمانډینګ افیسر او لیتشي مشرانو سره جرګه کې د سولې او د سیمې د پرمختګ په اړه د اغېزناکو وړاندیزونو په اړه مشورې شوې دي. په چترال پارندو سیمه کې ځایي ونګ کمانډر د رورل هیلت مرکز دوره کړې. په تحصیل سره روغه کې مقامي پوځي چارواکو د ګورمنټ پرایمري سکول پاټوبۍ طالب علمانو او استادانو سره ملاقات کې د تعلیم په اهمیت او فائدې خبرې اترې کړې دي. او رګزی سکاوټ د چپري فیروز خیل او شاوخوا سیمو مستحقو خاندانونو کې د رمضان راشن پیکیجونه ویشلي دي. په مکین توی خلاو دي ارزا کې د ایف سي سعود لخوا جوړ شوي وړیا طبي کیمپ کې په سلګونو ناروغانو ته درملنې او اسانتیاوې برابر کړی شوي.